सवाल बोशी मौलाना से हुसैन अफजल नहीं का मुंज अफजल खफाश वालों मा ख्याल नहीं तासुबम दसी खाल को सर डेर मखा मख किएगो का ना हुसैन अफजल ने का मुंज अफजल ने और दोस्त अजीज दा कुम सवाल शो दा सरंगे खबर आशवा दा सवाल मुनासिब दे सत्ता सुना दोस्तानी अजीज दा अफजल मफजूल इल्मी इस्तिलाह के दा अफजल मफजूल चौक बुलंदे चौक टिट दे दी मेयार दा दे पकार दे अफजल मफजूल मालूम आले कीगी जगह हम जिन्स हुई मिसाल देर कम दमा बच्ची को खबरें पूछ दोस्तानी अजीज तद्दा नशीविले सदा दा रुमाल या दा चादर खदे का मिंबर खदे तवज्जो मदे इज्जत मन गव्वा जदा दे च मिंबर सरा तो कुम यो शेद ती मुकाबले दरवाले दीना खदे का दीना खन्नदे गद पारा लाजिम दादे च दीदवो शुनो जिन्स योवी चादर द्वीवी तईवता विलेशे दा खदे दा बाग दे कारपेट और चादर बमांस की तो मुकाबला नशे का वे वजह दादे कारपेट खपल दे चादर मुकाबले दपारा चौकदा विलेशी सदा आस अफजल ले कदा खार बेहतर दे चौकदा विलेशी पंखा बेहतर दे का दीवार बेहतर दे तो बगता जवाब की अंदाज़े बंदे खुदा दीद वो मुमासिलत खपलो मांगो के जिनसियत यो न दे द बाकी खपल दे द दीवार खपल दे द आस खपल मकाम दे द खरा खपल मकाम दे इज्जत मनो माशायद अल्फाज द दी मकाम मोहतरम मुनासिबत सरा पेश नकू खुद द वाड़म दी सादा और सलीस अल्फाज सरा बच्ची बच्ची द ननियो दर्स वेरकम आइंदा चौका सद हुसैन और दुन मंजम मुकाबला कई जवाब और दाम दाविर का अब बंदे खुदा इव आजादार ना द हुसैन कारखाने के जोड़ शवी दिमाग ना हर के सवाल दामा का हुसैन अफजल का नवाज दा हुसैन मुतखयली ना दा मुस्तफा तखयली दी न दीन बगैर दा हुसैन कबूल ले न दीन बगैर दन मंजा कबूल ले उछात कलास द चा और द चा मुकाबला गए हुसैन सब दुनिया आलम के नबियानंद का मुकाबले तमलिया नताड़ी तो चा मुकाबला कहे मुंज सो हुसैन दुनिया नतललो दपारा कुम वक्त और कुम हालत और कैफियत इंतखाब वक हुसैन जुलजना ने रूह परवाज का वैशो हुसैन खेमागाह की रूह परवाज का वैशो हुसैन तवज्जो मदे उरुणों का हुसैन हर कैफियत की रूह इमाम हुसैन मिस्ल पेदरिश इमाम आली मकाम अली इब्न अबी तालिब दुनिया दे वखैल और खालको न हुसैन मंजर नबी लीगी न मुंज हुसैन नबी लीगी न अली मंजर नबी लीगी आया का न यार न मुंज अली नबी लीगी चौका चयो प्रिगदी गद बले कारखाने पैदावार की देशी न अलवी की देशी न हुसैनी की देशी कौन सा यो प्रिगदी मंजर द हुसैन मुकाबला तो हुसैन न सुआल वका शहनशाह करबला स्त्री खुने हो इज्जतमंद वक्त आखिर शब आशूर नवाफला वक्त शहादत पोरे द हुसैन कलिमातो द मौलाए सैयद शुहदा द खरो अल्फाजो लच्छान भी अफसोस खुदा देगा खबरे आगा साड़े डेरे गई चकुम न किताब ली दले नहीं चिता तहकीक करे दे द कलिमात दोस्तानो दमा बतौर दिखना बतौर प्रदे चोक समाअत न को सवाल दरता को तो आजादार द हुसैन ये बेहमदिल्ला जो आजादार द हुसैन तो द अली आशिक और गुलाम ये का बेहमदिल्ला जो आशिक द अली अंद अंगो अली हैदर करार मनून के माओ तखपल मंजो की जुदा नहीं हुई इज्जत मनो कदमा खबर ईवानी मदर में बाद रागला बतौर दिखना पर खुर्दमा का
منبر نه څه بیان شي که د تا من پسند نه و، تا ته یې خوان دیر نه که، تا په طبیعت درانه راغو، د دې اجازت تا ته علي نه دی دیر کړی څه بیا ته ما پسې سپک وویې ته د ما توهین وکې. یا مثال کے طور پر ما مطابق، ما مطالعے مطابق، د ما تحقیق مطابق کد تا روش نه دی، نه ما ته اجازت شته چې د تا توهین وکم، نه تا ته اجازت شته چې د ما توهین وکې. ما ته حق دا دی چې زه تا سره مینه ولرم، تا حق دا دی چې ته ما ځان نه جدا ونه ګڼې. ما او تا د یوه مقصد د یوې کارخانې پیداوار یو ورونو، بس فرق ورکې دا دی چا به تحقیق کړی وي، چا به تحقیق نه وي کړی، چا به بچپن نه ذهن داسې جوړ شوی وي. چا توجه مه دی ورونو کا دشمنی ما او تا نشته دی، تیخنی مخبله کې نشته، نفرت مخبله کې نشته، مینې محبت سره، تحمل سره، بردباری سره د یو بل خبره واورو. یا خبره نشي کوی بیا لان تان بکس واپس راشم دا خبره مکمل کوم، خدا جملې پورا کم. حسین مولا د خپل ورور ته یې آی قربان مکی بنفسی انت یا اخی، د ما عباس اورورا حسین در قربان شاه لاړ شاه. دی ملاعینو ته وویه چې حسین د یوې شپې مهلت غواړي، مولا د مرګ خوف ته یوه شپې د غواړي چې مهلت وغواړي. توجه مو ونه کوو مولا څه کار پاتې دی چې لپاره د مهلت غواړي. مولا څه امام فرمایي خدایا ته د دې خبرې گواه اوسه، اللهم خداونده انت تعلم تدینا معلومی ہے انی احب الصلاۃ، خدایا ته معلومی ہے د شب عاشور د یویش په مهلت حسین د ځان بچولې لپاره نه دی غوښتلی، حسین خپل بل هیڅ کار لپاره حسین مهلت نه دی غوښتی. ربه ته د حسین زړه نه آګاه یې، ما مهلت غوښتی دی دپاره دی حسین لږ تسلي سره شهادت نه وړاندې د تا بارګاه کې سار چیږدي، لږ لمانځونه وکړي. حسین منځه نه جدا کیږي نه، خدای ته گواه یې ما باندې مونځ څومره ګران دی، ما باندې نماز څومره ګران دی، ما باندې د تا صلات څومره ګران دی. الله ته او دوست عزیز حسین نو د منځ کی مقابله هرگز ما کوا، دا غلطی هرگز ما کوا. حسین حسین دی، نماز نماز دی، نه بغیر د نماز چوک مسلم کیدلی شي، نه بغیر د حسین چوک انسان کیدلی شي. هر دعا ضروری دی اور یاد وساته دا د لمحات و الفاظ دی څه د حسین زړه ته روغ عمر د اورېدلي ستړي خو نه یې ورونو کا څه د حسین زړه ته ټاکور ویر کړی دی، سکون ویر کړی دی. کومې خبرې ابو سمامه سیداوي راغه قربان مکی جنگ مغلوبہ تیر شو، یوه لویه حمله د طرفینو په درمیان د حق اور د باطل لشکر تیره شوه. ټول ستړي دي، ټول ستومن دي، 90,000 لشکر حمله کړي دی. ما ته وویل څومره به سپیان د حسین زخمی شوي وه، څومره به ستړي شوي وه، څومره به په تکلیف وه، خو تکلیف د باد، ستړمني د باد، زخمونو ګلونو په شان خپلو اجسام مطهره باندې بطور تمغا پیژنو کن دوستان، مثل تمغا هر یو سپی د حسین خپل ځانونه ور سره مزین کړي دي. ابو سمامه راغله وخت د ظهر دی وته دی مولا که خوښه ده وي زه د یم څه دی مونده دی وخت مو ډېر ستړي یو مولا مو د یو څه د اخیری مونځ د زندګي ان تا پسې وکړو. ما ته ویه حسین ورته وویلو چې ابو سمامه دا وخت لمانځه دی، مخامخ دشمن ولاړ دی، تا منځونه په زړه شو، د دې وخت د مرګ دی، تا منځونه په زړه شو، د دې وخت د دفاع دی، تا منځونه په زړه شو. توجه مو ونه کړه دوستان عزیز، د دې په برعکس امام لسونه اوچات ذکرت الصلات، ابو سمامه منځ د په یاد کړه، د ما د زړه سکون د په یاد کړه. جعلک اللہ من المصلین، اے ابو سمامہ نماز گزارانو پہلا صف کے چیتا حسین ولاڑوی ما پسے تو ودارے گی. اللہ تا مسلینو نا نماز گزارانو نا قرار کا حسین خفا نشدو. او دوست عزیز دماؤ دا تاخو پہچان اندازے